ها كم زي موبايل में एक्सेल सर्जिकल वो insert इंसर्ट कम से करो the smart art video sir. कॉलम्स वाया Yes. हाँ फॉर एग्जांपल जल्दी लिखो मैं नेम स्कोर सही रहेगा ना अगर नेम्स लिखो मैं मसलन खान मोहम्मद अली मुरली चार्ज की से हाँ सही ده نمونه مولي کنه سکورز فور ایگزامپل زره د ټول تنه زه ته مې زیرو سکور دی راته صحیح دی او په دې باندې زه کوم یو چارت جوړم کوم کرکټ کې تاسو لیدل نه هغه سي ساده په دې باندې صرف یو کلیک کړل دا واغسته دا د وخت وګورئ ته نیمز راځي ټول چارټونه سکور کړی او دې نو شروع کی فور ایگزامپل 1 سکور دی شو دی فور ایگزامپل ګورخه 10 سکور شو صحیح دی کنه او دې مثلا 12 شو ګورئ یو بل نه زیاتې چې مثلا دا راو 15 سکور دی دا راو 30 سکور صحیح دی دا راو دې فور ایگزامپل بیا 10 سکور صحیح دی 15 دغه مطابق راو جوړي 24 17 سکور دی صحیح دی نو دا 50 سکور ټول زیات سکور دی کلیئر دی نو دلته تاسو ته سکور وغیرہ کوي بیا دې باندې ډبل کلیک کوئ خپل دلته کوي چینج چارت ټایپ دی نو چې لاین مختلف شي تاسو دې هغه لاینز چې استعمالي کنه دا ګورو دا ګورو سکولونو کې تاسو به ایگزام مختلف ډیزاینز دي کدی زم نه دې زم کوم چې فور ایگزامپل دا چارت مکمل زه ډیلیټ کما او دا سلیکټ کوم راشم ته ورته زه نه ورته چې انسرټ ماته لاین چارت واړی یا پای چارت واړی کوم چارت واړی ته کولای شي دا ګور دې دا چار کلر دی دا کلر دی د طاهر کلر دی ګورې ټول نه زیات څه شی دی سکور دی به دې ځین چینج کولای چې راشي نه ماته واپس تا کولم راکړم سمپل کولم راکړم دا ماته سمپل کولم صحیح دی سیو دا چارت سیو کولای شي فار ایگزامپل په ډیسکټاپ باندې سیو کوم وګورم په ډیسکټاپ باندې دا چارت سیو دی صحیح دی او په سیپشن شي دی سوئچ رائټ کولم ته ګور سکور راځي ته بل نه راځي دا مطلب چې نو چې ته راکړم دا سکور راځي نو دا ډیټا مو سره خي اصل نیو ډیټا سلیکټ نیو ډیټا مطلب یو نوې کلاړي د معنا په پاتشه مثلا سلیم نه کنه او ته مثلا 30 سکور کړی دا سلیم نشته دی کازم نیو ډبل کلیک کوم دا سلیکټ ډیټا او تکراش دا ورته والا اوکې کا صحیح دی کلیئر شو او دا والا هم ډیټیلز دي دا ګوري کوم شکل باندې ځان دا چارت غواړي دلته او دا کلرز دي کوم کلر کې غواړي ته کلیک کوم صحیح دی کلیئر ده دا مثلا دا کلیئر شو تا Yes. ها انسرت صحیح دا مثلا چارتس صحیح دی بل هایپرلینک دی هایپرلینک مطلب دا دی چې تاسو ته چې ما دې سره لینک جوړ کړی وای بر ډاونلوډ سره اوکې میګا وګور کوم دې باندې کلیک کوم هغه ماته کولا وای صحیح دا تاسو ورډ کې دا آپشن دی صحیح دی and that is the دوباره direct translate that text box है ये box अगर की horizontal का vertical text box और इस तरह से clearly देखिए बेहतर text mix निकले शेकों खत्म हो कोई इस तरह पला मर्जी दा ये होता है move कॉल है सही शो बल चेहरे हेडर कर दे दा हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की वाले लेगा ना फॉर एग्जांपल करें तो लेकिन चाहे अफगानिस्तान वर्ड की डिटेल सर में वाले वैसे है मतलब टूल पेज नु की राइज दा गोरे यस कभी क्लिक करा गोरे अफगानिस्तान में क्लियर है टूल की राइज दैट इज ऑलरेडी वाले है ऑप्शन क्लियर है इधर हाँ वर्ड आर्ट दे वर्ड आर्ट खता पूरा खच कला हेडर फुटर बारे क्लिक कर दस घराजी ना सारा देश के बारे घराजी दोबारा शब्द अच्छा मतलब सिंपल प्रकार है वापस वर्ष नॉर्मल तो वापस ता पेज नखल हालत ته सही है हेडर फुटर के नोट दस खास चेंज ته ښه تاسو د دې ډیټیلز بیا ته وګورئ مایکروسافټ ورډ کې مې کړی کلیئر دی نو به دې کې مثلا فوټر ته دا والا فوټر کې دا ډیزاینز دي کوم یو غواړي چې مثلا دا مې واخله ګوره فوټر کې پیجونو کې دا شی اوس کې ګوره پیج باندې اپ څه تاسو دا شی دی خدا وړاندې ده کوم ډیزاین اخلي خپل ډیزاین راستل شي الریډي ویل لري دا صحیح ده مایکروسافټ ورډ کې مل چې دا ځنی مایکروسافټ ورډ ټیوټوریالز وګورئ صحیح ده signature line है वो लेगा ना था सही है signature line पास वीडियो के objects के signature वगैरह के bitmap image के सही है मतलब तो सॉलिड खड़े हैं yes sir माला वाले से
Symbol and way sir. Say that again. Computer over the That's clear there. Yes. The samples the padivan car kai sa clear Yes. there. Yes. Just stop.